صدر صاحب دا چې زه کوم تلوار په سر پرته ده ما ته وسم بلا لار په سر پرته ده مننه او مدخې تل خو په ژوندو لیکل کېږي مدخې تل خو په ژوندو لیکل کېږي مرثیه خو د انکار په سر پرته ده او دا منمه د خپو لاندې جنت دی دا منمه د خپو لاندې جنت دی دروازه خو یې د پلار په سر پرته ده مننه دا منمه د خپو لاندې جنت دی دروازه خو یې د پلار په سر پرته ده او یو باګرام نه بل باګرام ته داسې ګورم څه رشته د کندهار په سر پرته ده یو باګرام نه بل باګرام ته داسې ګورم څه رشته د کندهار په سر پرته ده ستوري صاحب شعر دی چې ستا خیرو کرني باچا د پښتنو کړو ستا خیرو کرني باچا د پښتنو کړو ستا دعا خو د خامار په سر پرته ده مننه څو شعرونه نور چې د جفا خبره مخکې لاړه خود زما ستا خبره مخکې لاړه او هغه کعبه او تا زړګی ورانه و هغه کعبه او تا زړګی ورانه و د ابرها خبره مخکې لاړه او هر یو ناروغه دی ویلی نشي د مسیحا خبره مخکې لاړه او ما فقط 2 شواروز ژوند کړی دی بیګا سبا خبره مخکې لاړه او وطن مخکته توپکو لټکو کرني وطن مخکته توپکو لټکو کرني او د باچا خبره مخکې لاړه ډېره مهرباني